कड़े खिदमत तुम कड़े पति रती रद नेर दा रोड उगोर दा 56 करोड़ पेरी 21 किलोमीटर दे दा सिनोर शाखुनो उगोर दा सिपब रोस्तम तहसील जो उस दिन हम के दीप जलसा के दा खबर हो प्राची लाटेन तबाद इन दा पयो पाटे माने कुलम कुल्ला तनकीद दी औ कोने दे इलेक्शन कमीशन कानून जाए हिलापोर्जी दा औ कोना खैर मा खो लांदे कम कसु आवाजो को नमा प اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سنجتا اس پتر امونگ سر دے وقت سابق قیم پیے تو پلنجوب سے موجود دے سکس میں تعرف مختار جنے دے دی زمونگ کو حلکہ مانے لس کال ایم پیے پاتے شبے دے دتا درہمہ پیرا عمران خان ٹکٹ ورکو دے مونگ دے تپوسو دے ستا سرات پی دے عمران خان بارا کے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیر دیر مننا تاثرات خو یقیناً چھ دے خوشحالی دی زکہ چھ پدرہم زلبان دے خان سے پمونگ باندے اعتماد کو او دا غیر وجہ دا چھ خپلا ایمانداری دا پاٹے پا اصول باندے ما چرتا کمپرومائز نہ دے کرے او دا غیر شانتے دا پاٹے پا آئین و پا قانون باندے چلے دلے مو بیابم چلے گئے انشاءاللہ نو دا دیر دا فخر خبر رزما دا پارا چھ ما تا پاٹے پا درہم زل ٹکٹ راک او دا بد قسمتے نا زمونگا چکم دا پیسل رالا چھ بیٹ زمونگ نا واغستو نو آغا ٹکٹ مونگ دا آر او دفتر کی جمع کرے ہو آغا آزاد ڈکلیر شو او ما تے نخا تکیا یعنی بالخ راکو او پا این اے ایک کیس پاندے مجاہد خان لا کنتر ورکڑا او پا این اے بائیس پاندے عطف خان لا لور ورکڑا مونگ ایم پی ایس ایم نا بل داتا پوچھتے سین جی پارٹی مان دے سخ وقت راگے مختلف کس ماں حل کو پارٹی پری خودا نو دی اول عمران خان سرک لک او دے دی پارٹی پری نہ خودا زه د خلکو خو باره کې خو زه څه نه شم ویلی چې ولې وتښتېدل اب هغې ته خپتی او باقی سخته په مونږ ټولو باندې تیره شوه تیریږي به بیا به هم تیریږي هسه مسله نشته خو د خان صاحب خبره چې سړی په لا اله الا الله محمد رسول الله په مطلب پوه شي نو د هغه نه هغه یره خوب ختم شي که نه نو خان صاحب سره به ولاړ وي ماندار سړی دی انشاءالله او خان صاحب چې کوم اعتماد کړی په مونږ باندې بیا ټکټ یې راله راکو نو ان شاء الله تعالی خان صاحب سره بکلک الاړیو جی بلکې څنګه مونږ دا ایم پی ای صاحب ندای چې څنګه دی لس کاله په دې حلقه باندې ایم پی ای پات شو خو د پی کې 55 عوامو دا غټه ګیله ده چې ایم پی ای صاحب مونږ لس کاله پس په دې حلقه باندې ولیدو جی نو ګیله خو به داسې خوم نه ده ته چې څنګه وې چا ویلې درته او به هر حال کوتا سو وګوره په دې علاقه باندې په سودم رستم باندې او کاټلنګ ما سره مخ کې ون الحمدلله خبر برابر کارونه مم کړي غم قاده مم کړي ځان عمر رسول انسان د زنه ټیم کې وسړې پات شوې می خدا تان جان ته پوس کړي چې دا خبرې ته کړي نو زه دا وېما چې خپل وسوم کړي خدمت هم کړي پتی رتی رد نیر دا روډ وګوره دا 56 کرولو پیری 21 کیلومتر دی دا سنور شاخونو وګوره دا سپب رستم تحصیل رستم سودم له تحصیل درجه ورکول بیا هغه چې کوم دی نو سب ډویژن ډکلیئر کول بیا هسپتالونو کې چې څومره میسنګ فیسیلیټیز وو هغه برابرول او په سکولونو کې د دی فارم سکول پولیس ریفارم سکول نو دی ټولو کې مونږ دغه کړی چې اوس د دینه مخ کې دی په جلسه کې دا خبر او کړه چې لاټین تبا دې دا په یو پاټه باندې کلم کله تنقید دی او کنه دی الیکشن کمیشن قانون جای هلاپورزی دا او کنه خیر ما خو لاندې کم کسو आवाज کو نو ما په دغه وې او پکار دش کوڈ اف کنڈکٹ کی خلق دغو کی الیکشنو کی دغو کی او کلاٹین خو زخویم چی پریشا و تبا زکی چی دی چی سکڑی دی پا 2008 نوالی دو 2013 پوری آغا چی کم دماکی با ویدلتا بتا خوری بوا او کم دغب و امن و امان دلتنو کرپشنو برمارو نو دا زه یوازې نه وایم چې لاټین تباره دا ټول خلک وایي چې لاټین تباره جی بل کوېشن ایم پی ایس مونږ نه سلوټ ته پوښتنه وکړو او دا لاسټ کوېشن صرف خان صاحب چې کوم میسج دی هغه مونږ ته راکړي چې خان صاحب میسج سره خان صاحب کا جو میسج ہے لاسٹ میں وہ ہمیں دیجیے خان صاحب میسج دا دے چھے دا اردو میں سر اردو میں خبر ہو پی کے 55 سمرم دغدی زمونگا پی کے 55 دا ہوئے این اے 21 دا مجاہد خان دے ہو دا دیکھو آلان دے زیما نو دا پیغام دے چھے تاسو پا آزادو نخو تاسو لچے کمی نخی در کی کو غار سی تاسو خلکو تا لارشے میدان بخالی نپری دے او تاسو لارشے خلکو تا اوائے
چی تا زمونگا نخیدی دا دا عمران خان نخیدی دا دا پاٹے نخیدی او تا سو پدے باندے الیکشنو کے او گٹے او دے خلقو ظالمانو تا او خیئے چی کم از کم مونگ دے عمران خان سر اولاریو او تا سو پا دغا نخو باندے الیکشن کانٹیسٹ کے میدان بنب میرا بانی مونگ لیا ایم پی ایس سپٹیم را کو ستا پوسنے دا مونگ بیان پاتے شو دا بات بیان انشاءاللہ کو دے میرا بانی